د ملګرو ملتونو ثامنشي انټوني ګوترش څوره جوړان دي د دې سازمانه منشوراته په افغانستان کې د امنیتي پیخو ذاتيوالي د غنوا وسروالو ډلو د فعالیت تره او ترهګريزو ګواښونو او نورو مسایلو په تړاو راپور وړاندې کړي چې دا راپور د اسلامي امارت لغبرګون سره مخصوص اسلامي امارت پی وی اعلان کړي د دروي وسروالو ډلو د حضور او د دې ډلولو لوري د ترهګريزو بریدو نو تر سره کولو ادعا په کله کړه کړي او ویل دي چې نړیواله ټولنه باید ټولنیزو شبکو د راپورونو او خبروونو پر اساس په پټو سرګو د افغانستان امنیت خرابېدو پرې ادعا باور و نکړي هغه دا هم ردوي چې ګواکې په افغانستان کې دروښټ وسله‌والې ډلې فعالیت لري محدود و و دا محدود دعو شو په خپ پر بنسټ د ملي کچ استنتاج او د مبهمو ټولني زو رسنیو تبلیغاتي حسابونو ته د واقعي مسله ډلو نوم ورکول د زنګړو روايتونو د اسباد قصدي حڅه او یا هم د معلوماتو تشه ده اسلامي امارات کسه هم د نشي توکو د کخت قاچاق دا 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 او قاچاق د مخنيوي د روغدو د رټولولو او د لغوه شوي ادارو د خزنه کارکونکو د ماسونو د ورکړ دوام او د حساب ورکون او خدماتو ته تا د لاسرسي او د تورته موضوعات په برخه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي د راپور هرکرای کوي خو د ملګرو ملتونو هغه ایدا به انصاف او حقیقت لري ګني چې اسلامي اماراته لوممي افې له فرمان څخه په سرغړاونا د اسلامي امارات د ځوکونو لوري د امو افغانانو خپل سر نیونی او ربړاونې تورن شوی په داسې حال کې چې پر اپورونو کې د ورجونو نه پیښې د توقيف ولس او د شکنجه او ناوړه چلن نه پیښې یداوي شوي تر څېړنې لاندې د قتل پیښو ته د صحرای ورجونو په جنايي پیښو کې نیونو ته د خپل سرو نیونو او د نیول کېدو په وخت کې لاس او غريوان کېدو ته د شکنجه نوم ورکول بې انصافي او له حقیقت لري انزور دی اسلامی امارات کسا هم په وار وار په افغانستان کې د تر هغه غري زړالو دشتون او ورسخه نور او هوادون ته د تر هغه غري د پراخدویت اپ کلا کړه کړي خو بل پلاو نړيواله ټولنه د اسلامی امارات برعکس په بیا بیا په افغانستان کې د تر هغه غړو د پراخشتون خبره کوي خو سپښتنه ده چې ول تر دې د مد نړيواله ټولنه او اسلامی امارات ترمنځ د باور فضا نه درامانس شي او یا لک تر لګه د دغه بې باورۍ کچوله نه درټټه شي شنون کې د نړیوال ټولنې د غراف ادعاوي چې لېويې خوا پر اسلامي امارت مالی او سیاسي بندیزونه لګوي او بلې خوا د اسلامي امارت څخه د طرحګري جوړلو د زپلو او سره د مبارزې غوښتنه کوي لېو بل سره په ټکر کې بولي از یک طرف فشارهای اقتصادی سیاسی در افغانستان محتمل هست و از طرف لیست سیاسی که یا ترتیب کردن یا منظم به پیش میرند و از حاکمیت هم میخوای مبارزه بکنه خب مبارزه هم با پیسه ضرورت داره و هم به موضوعات کشفی استخباراتی ضرورت هست امیدوار هستم که از مایسواری سیاسی دست بردارند و بر مبنای از که در افغانستان حاکمیت باشه که امنیت جهان و منطقه در او مطرح بحث هست او هم در افغانستان حاکمیت را بخواهند که در افغانستان حاکمیت بر اساس خواسته ملت افغانستان بکنند خب نور شنون کی په څویو چاودنو او تر هغه غريزو په خپتو پکاتو دو تر هغه غرو ډلو سنره دوي خو په دې باور دي چې دغه ډلې به لدی چې په خپلو چریکي بریدو نو او چاودنو د هیواد د بسپړ امنیت اداله پختنې سره مخ کړي بل سن دي بدون شک ما هرگز غوته نه میتونیم چې در افغانستان غروهای تروریسټي وجود نداره ولی هر د کجاس غروهای تروریسټي کې یو ولایت یو ګولسوالي یو قریره اداره وکنن وجود نداره ولی گروه هایی که میخواین علیه نظام انتحار بکنن، انفجار بکنن این همه ما قبول داریم که حوادث اخیر شاهد عرفای ما په هیات کې د تر هغه رې زوډه له دستون په تړا او اسلامي امارات داسې محل د دا ملګرو ملتونو د سرمنشي ادارې دی چې هم دا 13 شپه د افغانستان آزادې جپې په نوم یو ټوئیټر پاڼه کې د کابل ښار د پنځم امنیتي اوزي اړوند په خوشحال خان سیمه کې د اسلامي امارات د ځواکونو پر یو پوسټ د 13 شپې د چاودنی ویډیو خبره کړي او په کې د اسلامي امارات د سرتیرو د پنه خو کول وې د عاشوي